أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله هغه تل تر تلا ژوندي ذات څخه پرته چې د کائناتو د نظام سمبالونکی دی. په حقیقت کې هیڅ کوم بل خدای نشته. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وانزل التوراة والانجيل هغه پر تا دا کتاب نازل کړی چې په حق راغلی دی او د هغو کتابونو رښتینه کوي چې له ده نه پخوا راوړل شوي وو. له دې نه مخکې هغه د انسانانو د هدایت لپاره تورات او انجیل نازل کړی دی. من قبل هدى للناس وانزل الفرقان ان الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام او هغه محق لګړی دی چې د حق او د باطل توپیر خوونکی دی. اوس چې کوم خلک د الله د فرمانونو له منلو نه انکار وکړي هغوی به ارومرو په سخته سزا اخته شي. الله د بې امانه زور څښتن او د بدو بدله ورکوونکی دی. الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء زمك أو آسمان كي هيت شيء لالله نبت ندى هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم دا خو همغدای چې د میندو په ګیرو کې ستاسي صورتونه چې څنګه یې خوښوي هغه سي جوړوي. له هغه مقتدر حکمت والانه پرته بل هیڅ خدای نشته. الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب هماغه خدای دی چې دا کتاب پر تا نازل کړی دی. په دې کتاب کې دوه ډوله آیاتونه دي، یو محکمات چې د کتاب اصلي بنسټ دی او بل متشابهات. د کومو خلکو په زړونو کې چې کوږوالی دی هغوی د فتنې راوړلو لپاره تل په همدې متشابهاتو پسې ګرځي او هغو ته د معنا برابرولو هڅه کوي، په داسې حال کې چې د هغو په حقیقي معنا له الله نه پرته بل هیڅوک نه پوهیږي. د دې پر خلاف کوم خلک چې پاخه عالمان دي هغوی وایي چې موږ پر هغو ټولو ایمان لرو، دا ټول زموږ د رب له لورې دي. او رښتیا دا ده چې له یو شي څخه صحیح درس صرف د پوهې خاوندان اخلي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب غویل الله نه دا دعا کوي چې پروردګاره کله چې تا مونږ پر سمه لاره خوځولي یو نو بیا مو هیڅکله زړونه مه کږوه، مونږ ته د خپلې پیرزوینې له زیرمې نه رحمت را په برخه کړه چې همدا ته حقیقي لورونکی. ربنا انک جامع الناس لیوم لا ریب فیه
ان الله لا يخلف الميعاد. پروردگار ته اروم رو یو ورځ د ټول خلکو غونډونکې چې د هغې پر اتک هیڅ شک نشته، ته هیڅکله د خپلې وعدې نه اوښتونکی نه یې. ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك هم وقود النار. کوم خلکو چې د کفر چلند غوره کړی دی هغو ته به د الله په مقابله کې نه د هغو مال څه په دردو خوري نه اولاد، هغوی به د دوزخ د سون موادو ګرځي. كذب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. ده هغو عاقبت به همغسی شي لکه د فرعون د ملګرو او له هغو نه د مخکنیو سرکشانو چې د خدای آیاتونه دروغ ګڼل، نتیجه دا شوه چې الله هغوی په خپلو ګناهونو ونیول. او حق خبره دا ده چې الله د سختې سزا ورکوونکی دی. الذين كفروا ستغلبون وتحشرون الى جهنم وبئس المهاد. نو اے محمد، کوم خلکو چې ستا د دعوت له منلو نه انکار کړی دی هغو ته ووایه چې هغه وخت نږدې دی چې تاسې به مغلوب شئ او د دوزخ لوري ته به په منډه منډه ورشئ، او دوزخ ډیر بد استوګنځای دی. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ستاسې لپاره په هغو دو ډلو کې د عبرت یوه نښه وه چې په بدر کې یوه له بلې سره په جنګ شولې، یوه ډله د خدای په لار کې جنګېدله او بله ډله د کافرانو وه. لیدونکو د سر په سترګو لیدل چې د کفارو ډله د مسلمانانو د ډلې دوه چنده ده، خو نتیجه یې ثابته کړه چې د الله چې چا ته خوښه شي په خپل بری او نصرت ورسره مرسته کوي. د بصیرت خاوندانو لپاره په دې کې ستر درس پروت دی. زین للناس حب الشهوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة والخیل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عند حسن المآب. خلکو لپاره نفسی غوښتنې، ښځې، اولادونه، د سرو سپینو زرو زیرمې، نښه شوي آسونه، څاروي او کروندې د ډېرې مینې وړ ګرځول شوي دي، خو دا هر څه د څو ورځې دنیاوي ژوندانه وسایل دي. په حقیقت کې چې کوم ډېر ښه استوګنځای دی هغه له الله سره دی. ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. ويزيد روحهم شلدين دير خشايد سلاي د هغو خلکو لپاره چې د پرهیزګارۍ چلند غوره کړي، د هغو له رب سره باغونه دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي، هلته به د تل لپاره اوسیدونکي وي، سپېڅلې مېرمنې به یې ملګري وي، او د الله د رضا په ګټلو به سر لوړي وي. الله د خپلو بندګانو کړو وړه په ښه شان ویني. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. دا هغه خلق دي چې وای پروردگار مونږ ایمان را وړای زمونږ له ګناهونو څخه را تیر شه
او من دو زخل او را وجغور. الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین للأسحار. دا خلق صابران دی، ریختونی دی، امرمنون کی او مال خندون کی دی، او دشپی پورستیو شی بو کل الله نا دبخن دعاگان واری. شهد الله انه لا اله الا هو والملائكة واولو العلم قائما بالقسط لا اله الا هو العزيز الحكيم. الله په خپل د دې خبرې شاهدي ویلې ده چې له هغه پرته بل هیڅ خدای نشته، او په رښتیا او ټول اهل علم هم په رښتینې او منصفانه توګه په دې شاهدان دي چې له هغه زورور با حکمته څخه پرته په واقع کې هیڅ بل خدای نشته. ان الدین عند الله الاسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. الله قرآن الدين هم دا إسلام دي لدي دين پرته چه أهل كتابو كوم مختلف اللاري ورکره ده حقود دی چارچلن لدی پرتا بل هیچ دلیل نو چه حقول علم ورکول که دون و روستا پا خپل منزو که یو پر بل باندی ده تیری کول پا خاطر داسی وکرل، او هر چوک چه ده الله ده حکمونو او لارخودنو ده اطاعت نمنکر شی الله بل غصر بیل چه زنده حساب وکری. فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. اوسك دا خلق لتاسر اشخروا كري نو دوی ته ووایا ما او زما پیروانو خود الله په وړاندې د تسلیم سر ښکته کړی دی، او له اهل کتابو او غیر اهل کتابو دواړو نه پوښتنه وکړه، آیا تاسې هم د هغې اطاعت او بندګي منلې ده؟ که یې منلې ده نو سمه لاره یې وموندله، او که یې ورڅخه مخ اړولی نو پر تا باندې یوازې د پیغام رسولو مسؤلیت و. نور الله په خپله د خپلو بندګانو د چارو لیدونکی دی. الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. کوم خلق چې د الله د حکمونو او لارښودنو له منلو نه انکار کوي، او د هغه پیغمبران په ناحقه وژني، او د داسې خلکو په وژلو پسې ګرځي چې د عادل او رښتینولۍ د حکم کولو لپاره راپورته کیږي، هغو ته د دردناک عذاب زیری ورکړه. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. دا هغه خلق دي چې عملونه په دنیا او آخرت دواړو کې ضایع شول، او د هغو هیڅوک مرستندوی نشته. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. تا ندی کتلی کوم خلکو ته چې د کتاب د علم یو څه برخه ورکړی شوي د هغو څه حال دی؟ هغوی چې کله د خدای د کتاب لوري ته بلل کیږي تر څو د هغو په منځ کې فیصله وکړي، نو د هغو یوه ډله ورڅخه په ډډه کیږي او دې فیصلې ته له راتلو څخه ګرځي. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما
فی دینهم ما کانو یفترون ده حقو دا ډول چلن لدی عمل دی چې وایی د دوزخ اور با پر مونگا لسر اون لگی او که د دوزخ عذاب مونگ تا راکرل شی هم صرف چو رزی بوی ده حقو مصنوعی عقیدو حقوی د خپل دین پا باب پا لوی و غلط و انگیرنو که غرزو دیدی فکیف اذا جمعناهم لیوم لا ریب فیه و وفیت کل نفس ما کسبت و هم لا یظلمون و پر حقوبت سراشی چه کل من حقوی پا هغه ورز را غن کرو چه ده غیر آتاگ یقینی ده پا هغه ورز با هر چا تا دخپل و کرو پورا بش پڑا بدلا ورکرائی شی او پر هیچ چا با ظلم و نش قل اللهم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء و تنزع الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير ويا خدايا دملك مالك ستاچي چاتا خوكشي حكومت وركوي اول چانا چي وغواري اخلي چاته چې د خوښه شي عزت ورکوي او څوک چې وغواړي ذلیله کوي ښېګڼه ستا په واک کې ده بېشکه ته په هر څه قادر یې وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب شپه په ورځ کې او ورځ په شپه کې ننباسي یعنې یوه له بلې څخه راوځي ساکخ څخه بې ساه او له بې ساه څخه ساکخ راباسي او چاته چې د خوښه شي بې حسابه روزي ورکوي لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير مؤمنان ده هیڅ کله داسې نه کوي چې مؤمنان پریږدي او له کافرانو سره ملګرتیا او دوستی وکړي څوک چې داسې چلند وکړي د هغه له الله سره هیڅ اړیکه نشته هو دا بخل کیږي که تاسې د هغو له ظلم څخه د ځان ژغورلو په خاطر په ظاهره دغه ډول چلند غوره کړي خو الله تاسې له خپله ځانه ویروي او ده همغ اللوری تا ستاسی ورگرزی دل دی این تخفو ما فی صدورکم او تبدوه یعلمه الله و یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض والله على كل شيء قدیر ای پیغمبره خلق پدی خبر کړه چې ستاسو په زړونو کې چې هر څه دی که تاسو هغه پټو ساتي او که یې ښکار کړی الله په هر حال پرې پوهیږي په آسمانونو او ځمکه کې هیڅ داسې کوم شی نشته چې د هغه له علم څخه دې باندې وي او د هغه زور پر هر څه چلیږي یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد غور از راتون که دا چه هر نفس د خپل کړو میوه حاضر عمومي که ښه کړي وي او که بد په هغه ورځ به انسان دا هیله څرګنده کړي چې کاشکې له ده نه دا ورځ ډېره لرې وای
الله تاسی لخپل زان ویروی او هغه د خپل بندگانو ډیر زیات خیر وغوښتون کړي. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله ویغفر لکم ذنوبکم والله غفور رحیم. ای پیغمبره، خلکو ته ووایه چې که تاسې په رښتیا د الله سره مینه لرئ نو زما د پیروۍ لاره غوره کړئ. الله به له تاسې سره مینه وکړي او ستاسې خطاوې به در وبخښي. هغه ډېر ښه بښونکی او د رحمت څښتن دی. قل اطیعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. و ته ووایه چې د الله او رسول اطاعت ومنئ، بیا که هغوی ستا دا بلنه ونه مني نو دا بیا بیخي نشي کیدای چې الله له داسې خلکو سره مینه وکړي چې د هغه او د هغه د رسول له اطاعت نه انکار کوي. الله آدم علیه السلام، نوح علیه السلام، د ابراهیم زوزات او د عمران زوزات پر ټولو نړیوالو پورته کړی او د خپل رسالت لپاره یې غوره کړی. دوی د یوې لړۍ خلکو چې ځینې د ځینو نورو له زوزات نه منځته راغلي. الله ده هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی. اذ قالت امرأة عمران رب انی نذرت لك ما فی بطنی محررا فتقبل منی انک انت السمیع العلیم. الله هغه وخت اوریدل کله چې د عمران ښځې ویل چې زما پروردګار، زه دا اولاد چې زما په ګیډه کې دی ستا لپاره نظر کوم، هغه به همدا ستا کارونو ته وقف وي. زما دا سوغات قبول کړه، ته اوریدونکی او پوهیدونکی. بیا چې کله هغه ماشوم زیږو نو هغې وویل، پروردګاره، زما خو لور زیږېدلې ده. په داسې حال کې چې څه چې هغې زیږولي وو الله ورباندې پوره خبر و، او هلک د نجلۍ غوندې نه وي. هر څه چې دا، ما د هغې نوم مریم ایښی دی، او زه هغې او د هغې راتلونکي زوزات ته د رټل شوي شیطان له شر څخه ستا پناه غواړو. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء. پای کې د هغې رب هغه نجلۍ په خوښۍ سره قبوله کړه. هغه یې ډېره ښه نجلۍ وروزله او زکریا یې د هغې پالونکی وګرځاو. زکریا به چې هر وخت محراب کې هغې ته ورتلو نو له هغې سره به یې د خوراک او څښاک څه نا څه میندل. پوښتنه به یې کوله، مریم، دا تا ته له کومه راځي؟ هغې به ځواب ورکاو، د الله له لورې راغلي دي. د الله چې چا ته خوښه شي بې حسابه یې ورکوي. ذلك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة
سميع الدعاء ده دي حال پلیدلو زکریا خپل خدای ته دعا وکړه پروردگار په خپل قدرت ما ته خ اولاد په برخه کړه همدا ته دعا اوریدونکی فنادته الملائکه وهو قائم يصلي في المحراب ان الله يبشرك بيحيى مصدقا مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين زواب کی پرختو ورته غو کړ او هغه په دې وخت کې په سیلخانه کې پل منځو ولاړو چې الله تا ته د یحیی زیری درکوي هغه به د الله له لوري دی او فرمان د رښتینوونکي په توګه راشي په هغه کې به د سرداری او لویي نښه وي پر خپل نفس به په ټوله معنا حاکم وي په پیغمبرۍ به سر لوړی وي او په ښو کسانو کې به وشمیرلی شي یا ویل زما روزون کیا و پالون کیا زما با زوی لکومشی زو خو دیر زیاد سپینگیرائی شویم او زما خزا شنده دا زواب ورکرائی شو هم داسی با وشی دا الله چه چه خوخوی هم غسی کوی قال رب جعل لی آیتا قال آیتا کالا تکلم الناس ثلاثت ایام الا رمزا وَاذْكُرْ رَبَّكَ كَثِيرًا وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ نو ماته کومه نخه وټاک وی فرمایل نخه داده چې تبا تر دریو ورځو پورې له خلکو سره له اشارې پرته څه خبره ونه کړي او یا به یې ونه شي کړی په دې موده کې خپل رب ډیر یادوه او سهار او ماخام د هغه د پاکۍ ستایونکی اوسه ولذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين هغه وخت را ورسی چې پرښتې مریم ته راغلی او ویې ویل ای مریم الله ته غوره کړې او تا ته یې سپېڅلتیا دربخلي او د ټولې نړۍ پر ښځو یې تا ته ترجیح درکړې د خپل پروردگار د فرمان تابع اوسه د هغه په وړاندې سر په سجده اوسه او کوم بندگان چې د هغه په وړاندې سر ښکته کوونکي دي ته هم له هغو سره سر ښکته کوونکي اوسه يقول مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون اي محمد دا پټ خبرونه دي چې مونږ تا ته د وحي په وسیله وایو کنه ته خو په هغه وخت کې هلته نه وې چې د هیکل خدمتګارانو د دې فیصلې په خاطر خپل خپل قلمونه غورځول چې د مریم سرپرست به څوک کیږي او نه ته په هغه وخت کې موجود وې چې د هغو پرې جګړه وه قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين وكلا چپریکتو ویل اے مريم الله تا تدخبل وفرمان زیره درکوی ده هغه نوم به مسیح عیسی بن مریم وی په دنیا او په آخرت کې به د عزت څښتن وي د الله په نږدې بندګانو کې به شمېرل کیږي ویکلم الناس فی المهد وکهلا ومن الصالحین خلکو سره به په زانګو کې هم خبرې وکړي او په زړښت کې به یې هم وکړي
غبا یو خسړای وي. مریم چې دا واوریدل وی ویل پروردگار زما زوی لکومه شي ما ته خو چا لاس قدر هم نه دی راوړی. ځواب ورکړ شو هم داسې به وشي الله چې چاته اراده وکړي پیدا کوي. هغه چې کله د کوم کار کولو فیصله وکړي نو صرف دومره وایي چې وشه او هغه کیږي. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. فرحتو دخبل ويناب لارك وبسي ويل أو الله باه غت كتاب أو حكمة خي ده توراة وإنجيل علم بورز ذكري. ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. او بني اسرائيل ته به د خپل پیغمبر په توګه وټاکي او کله چې هغه د پیغمبر په توګه بني اسرائیلو ته ورغی نو ویې ویل زه ستاسې د رب لخوا له نښانې سره تاسې ته راغلی یم. زه ستاسې په مخ کې له خټې نه د مرغۍ د شکل یوه مجسمه جوړوم او په هغې کې پوکی کوم. هغه د الله په امر الوتونکی جوړي. زه د الله په امر مورزادي ړوند او پیس روغوم او مړي ژوندي کوم. زه تاسې ته ښیم چې تاسې څه خورئ او څه په خپلو کورونو کې زیرمه کوئ. په دې کې تاسې ته پوره نښانه ده که تاسې ایمان راوړونکي یاست. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. او زه د هغې ښوونې او هدایت ریښتینوونکی راغلی یم چې له تورات نه اوس زما په زمانه کې موجود دی او د دې لپاره راغلی یم چې تاسې ته ځینې هغه شیان حلال کړم چې پر تاسې حرام کړی شوي دي. ګورئ زه ستاسې د روزونکي پالونکي له لوري تاسې ته له نښانې سره راغلی یم نو له هغه نه وویرېږئ او زما اطاعت وکړئ. ربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. الله هم زما رب دی او هم ستاسی د دې عمله تاسې د همغه بندګي غوره کړئ همدا سمه سیخه لاره ده. لما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. کله چې عیسی درک کړه چې بني اسرائیل کفر او انکار ته چمتو دي نو هغه وویل څوک د الله په لار کې زما ملاتړ کیږي؟ حواریانو په ځواب کې وویل موږ د الله ملاتړ یو موږ پر الله ایمان راوړی شاهد اوسه چې موږ مسلمانان یعنی د الله په لار کې سرټیټوونکي یو. زمون څښتنه کوم فرمان چې تا را لېږلی دی موږ هغه منلی
او د پیغمبر پیروی مو قبول کړی ده. زمون نوم په شاهدی ویونکو کې ولیکه. بیا بنی اسرائیلو د مسیح پر خلاف پټی دسیسې پیل کړي. په مقابل کې الله هم خپل پټ تدبیر په کار واچو، او په داسې تدبیرونو کې الله تر ټولو وړاندې دی. اذ قال الله یا عیسی انی متوفیک ورافعک الی ومطهرک من الذین کفروا وجاعل الذین اتبعوک فوق الذین کفروا الى یوم القیامة وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. غخود همدي الله پر تدبيرو چه کلی ویل چه ایسا زه اوستا برترا ولم او تا بخپل لوری ترا پورتکرم، او چا چې ته نه یې منلی له هغو نه، یعنې د هغو له څنګ نه او د هغو په ناولي چاپېریال کې، له هغو سره له هستوګنې نه به تا پاک کړم، او ستا پیروان به تر قیامته پر هغو خلکو برلاسي کړم چې ته نه یې منلی. بیا په پای کې ستاسو ټولو راتګ ماته دی. په هغه وخت کې به زه د هغو خبرو فیصله وکړم چې په هغو کې ستاسو تر منځ شخړه شوې ده. کوم خلکو چې د کفر او انکار چلند غوره کړی دی، هغو ته به په دنیا او آخرت دواړو کې سخته سزا ورکړو، او هغوی به کوم رستندوی ونه مومي. او کوم کسانو چې د ایمان او نیکیو چلند غوره کړی دی، هغو ته به د هغو ثوابونه پوره بشپړ ورکړی شي، او ښه وپوهیږئ چې الله ظالمان هیڅکله نه خوښوي. ذلك مطلوب عليك من الآيات والذكر الحكيم. دا له نښانو او حکمت نه ډکې یادونې دي چې موږ یې تا ته اورو. د الله په وړاندې د عیسی مثال د آدم غوندې دی چې الله هغه له خاورې نه پیدا کړ، او امر یې ورته وکړ چې شه، نو هغه وشو. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. دا اصلي حقیقت دی چې ستا د رب له لوري ښودل کېږي، او ته له هغو کسانو څخه مه کېږه چې په دې کې شک. فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. د علم له راتګ نه وروسته که اوس څوک په دې باب له تا سره جګړه وکړي، نو ای محمده، ورته ووایه چې راځئ هم به موږ او تاسې په خپله راشو، او هم به خپلې کورنۍ راولو، او د خدای په وړاندې به دعا وکړو چې که هر څوک دروغجن وي پر هغه دې د خدای لعنت وي. وما من إله إلا الله وإن الله
حلیم دا بیخی صحی واقعیتونه دی او حقیقت داده چل الله نپرته هیچ بل خدای نشته او هغه ده هم دی الله ذاته چه ده هغه زور پر طول و بر او ده هغه حکمت ده کائنات و نظام کی کاری گرده فَإِن تَوَلَّوْ فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ نو که دوی پا دی شرط المقابلین مخواروی نو دا با پا داگشی چه هغوی مفسدان دی او الله ده فساد خورون کو پا حال خ خبر ده قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون وایا ای اهل کتابو ایوی داسې خبرې ته راشئ چې زمونږ او ستاسې دواړو تر منځه یو شان ده دا چې مونږ له الله نه پرته د هیچ چا بندګي ونه کړو له هغه سره هیڅوک شریک ونه ګڼو او له مونږ نه دې هیڅوک له الله نه پرته هیڅ یو پر ربوبیت ونه نیسي که هغوی د دې بلنې له منلو نه مخ واړوي نو په ډاګه ورته ووایه چې شاهدان اوسئ مونږ خو مسلمانان یعنې یوازې د خدای بندګي کوونکي او اطاعت کوونکي اے اهل کتابو تاسو د ابراهیم علی السلام په باب ولی له موږ سره شخړه کوئ تورات او انجیل خو له ابراهیم علی السلام نه وروسته نازل شوي دي نو تاسو په دومره خبره هم نه پوهیږئ تاسی چې د کومو شیانو علم لري په هغو کې خو بحثونه کوي په هغو چارو کې ولې څېړنه کوي چې له تاسو سره د هغو په باب هیڅ معلومات هم نشته الله پوهیږي تاسو نه پوهیږي ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا ولکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین ابراهیم علیه السلام نه یهودی و نه نصرانی بلکې هغه خو یو لوري ته مخ اړوونکی مسلمان و او هغه هیڅکله له مشرکانو څخه نه و څوک چې تر ټولو زیات د دې حقدار دی چې ابراهیم علیه السلام ته منصوب شي هغه خلک دي چې د هغه پیروي وکړه او اوس دا پیغمبر او د دې منونکي د دې منصوبېدو زیات حقدار دی الله یوازې د همغو کسانو ملاتړ او مرستندوی دی چې ایمان یې راوړی وي إلا أنفسهم وما يشعرون اے مؤمنانو لأهل کتابون ای وڈل غواڑی چه پتس چل تاسی لسم اللار نواروی و داسی حال کی چه پا حقیقت کی حقوی لزان پرتا ہی چوک پا گمراهی کی نغرزوی خلو حقو سر دیدی شعور نشتا یا اهل الكتاب لم تذکرون بآیات الله وانتم تشهدون اے اهل کتابو ولید الله له آیتونو نه منکریږئ په داسې حال کې چې تاسې یې پخپله وینئ یا اهل الكتاب
الحق وأنتم تعلمون. اے اهل کتابو ولی حق ته د باطل رنگ ورکوي او سره ګډوي، ولی له پوهې او ادراک سره سره حق پټوي؟ قال طائفة من اهل الكتاب آمنوا بالذي انزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. اهل کتابونه یو ډله وایي چې د دې پیغمبر پر منونکو چې څه نازل شوي دي پر هغه سهار ایمان راوړی او ماښام ورڅخه انکار وکړي، ښایي په دې دسیسه دا خلک له خپل ایمان نه واوړي. ولا تؤمنوا الا لمن تبع دينكم قل ان الهدى هدى الله ان يؤتى احد مثل ما اوتيتم او يحاجوكم عند ربكم قل ان الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. دغه راز دا خلک په خپلو کې سره وایي چې د هیچا خبره مه منئ چې ستاسې پر دین نه وي. ای پیغمبره، دوی ته ووایه چې اصلا خو هدایت د الله هدایت دی او دا د هغه ورکړه ده چې یو چاته هماغه څه ورکړی شي چې یو وخت تاسې ته درکړی شوی و، یا دا چې نورو ته ستاسې د پروردګار و حضور ته د وړاندې کېدو لپاره ستاسې پر خلاف قوي دلیل په لاس ورشي. ای پیغمبره، دوی ته ووایه چې فضل او لورونه د الله په واک کې ده، چاته یې چې خوښه شي ورکوي، هغه د پراخ نظر څښتن دی او په هر څه پوهیږي. یختص برحمته من یشاء والله ذو الفضل العظیم. د خپل رحمت لپاره چې چاته خوښه شي ټاکي او د هغه فضل ډیر زیات دی. ومن اهل الكتاب من ان تأمنه بقنطار يؤديه اليك ومنهم من ان تأمنه بدينار لا يؤديه اليك الا ما دمت عليه قائما ذلك بانهم قالوا ليس علينا في سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. لأهل كتابونو توك داسي دي چه كتب پر هغبان دي در دار المخي پو پندون مال و شتمنی ور کري و هغب استا مال تا تبير تا در کري، او توك پک داسي دي چه كتب وربان دي وی اشرفه اعتبار هم وکري بير تا بای در نکري، مگر دا چه ده هغب سر ودريگي. د هغو د دې اخلاقي حالت سبب دا دی چې هغوی وایي د بې سوادو یعنی غیر یهودي خلکو په باب پر مونږه څه مؤاخذه نشته، او دا خبره هغوی بیخي په دروغجنه وینا د الله لوري ته منصوبوي، په داسې حال کې چې هغو ته څرګنده ده چې الله داسې نه دي ویلي. ښه نو ولې به له هغو نه پوښتنه ونه شي؟ هر څوک چې خپل تعهد پوره کړي او له بدو چارو په ډډه شي هغه به الله ته ګران وي، ځکه چې پرهیزګاران د الله خوښیږي. پاتش ولا هغه خلک چې د الله تړون او خپل قسمونه په لږ بیه پلوري، د هغو لپاره په آخرت کې هیڅ برخه نشته. الله به د قیامت په ورځ نه له هغو سره خبرې وکړي، نه به د هغو لوري ته وګوري،
او نو به هغوی سپیڅلي کړي، بلکې د هغو لپاره خو دردناک عذاب دی. دوی که ځینې خلک داسې دي چې د کتاب په لوستلو ژبې داسې اړوي را اړوي چې تاسې به وایې څه چې لولي هغه د کتاب عبارت دی، په داسې حال کې چې هغه د کتاب عبارت نه وي. هغوی وایي دا څه چې موږ لولو دا د خدای لخوا دي، په داسې حال کې چې هغه د خدای لخوا نه وي. هغوی له پوهې او ادراک سره سره د دروغو وینا د خدای لوري ته منسوبوي. الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما د هیڅ انسان دا کار نه دی چې الله هغه ته کتاب فرمان او پیغمبري ورکړي او هغه خلکو ته ووایي چې د الله پر ځای تاسې زما بندگان شي. هغه به هم دا ورته ووایي چې خدای پالونکی شي، لکه څنګه چې د دې کتاب غوښتنه ده چې تاسې د هغه زده کړه او ښوونه کوئ. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. رب داسي هزكلا تاسي تو نوائي چه پرختي يا پیغمبران پر ابو بيتوني سي. ایا دا کیدای شي چې یو پیغمبر تاسې ته د کفر امر وکړي په هغه وخت کې چې تاسې مسلمان یاست؟ قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. دریاد کری الله لپیغمبرانو نوادا خیستی وچه نن مون په کتاب حکمت او پوه سره سرلوړی کړی. سبا که تاسې ته کوم بل پیغمبر د همغو هدایاتو رښتینی کوونکی درغی چې له مخکې نه تاسې سره شته، نو تاسې به پر هغه ایمان راوړونکي او د هغه ملاتړ کوونکي اوسئ. په دې وینا سره الله پوښتنه وکړه، آیا تاسې دا اقرار کړی او پر دې خبره مو زما لخوا د وعدې دروند مسؤلیت په غاړه اخیستی دی؟ هغو وویل هو، موږ اقرار کړی دی. الله وفرمایل خنو شاهدان وسی او زه هم له تاسې سره شاهد یم. له دې وروسته چې هر څوک له خپلې وعدې واوړي هماغوی فاسقان دي. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. اوس آیا دا خلق دا الله دا اطاعت طریقه یعنی دا الله دین پریږدي کوم بله طریقه لټوي؟ په داسې حال کې چې د آسمانونو او ځمکې ټول شیان خوښ وي که ناخوښ، یوازې د الله د فرمان تابع یعنی مسلمان دي او د همغه لوري ته د ټولو ورګرځېدل دي.
موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. أي پیغمبر وایا چې مونږ الله منو هغه خوونه منو چې پر مونږ نازله شوې ده، هغه خوونه هم منو چې پر ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام او د یعقوب علیه السلام پر زوجات نازله شوې وي، او پر هغو هدایاتو هم ایمان لرو چې موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام او نورو پیغمبرانو ته د هغو د پروردګار لخوا ورکړی شوي. مونږ د هغو ترمنځ توپیر نه کوو او مونږ د الله د فرمان تابع یعنی مسلمانان یو. دې فرمان منلو یعنی اسلام نه پرته چې هر څوک کومه بله لاره غوره کول وغواړي، د هغه هغه طریقه به هیڅکله قبول نه کړای شي او په آخرت کې به هغه ناکام او زیانمن وي. څنګه کیدای شي چې الله هغو خلکو ته هدایت وکړي چې هغو د ایمان د نعمت له میندلو وروسته بیا کفر غوره کړ، په داسې حال کې چې هغو په خپله په دې خبره شاهدي ویله ده چې دا پیغمبر په حقه دی او هغو ته روښانه نښې نښانې هم راغلي دي. الله خو ظالمانو ته د سمې لارې ښوونه نه کوي. د هغو د ظلم وړ سزا دا ده چې پر هغو د الله پریختو او ټول انسانانو لعنت دی. په همدې حالت کې به هغوی د تل لپاره اوسي، نه به د هغو په سزا کې څه آسانتیا راشي او نه به هغو ته مهلت ورکړی شي. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. البته هغه کسان به وژغورل شي چې له دې وروسته توبه وباسي او خپل عملي چلند سم کړي. الله بخونکی او رحم کوونکی. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم کوم خلکو چې له ایمان را وړلو وروسته کفر غوره کړی، بیا یې په خپل کفر کې پرمختګ کړی دی، د هغو به توبه هم نه قبلي. داسې کسان خو په ښه لار ورکي. باور ولرئ چې کوم خلکو کفر غوره کړی دی او همدا د کفر په حال کې مړه شول، له هغو نه که څوک له سزا څخه د خپل ځان ژغورلو لپاره دا ټوله ځمکه له سرو زرو ډکه جریمه ورکړي، نو هغه به قبوله نه کړی شي. د داسې خلکو لپاره دردناکه سزا تیاره ده او هغوی به د خپل ځان لپاره کوم رستندوی ونه مومي. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. تاسې نیکۍ ته نشئ رسېدلی تر څو خپل هغه شیان د خدای په لار کې ونه لګوئ چې
تاسی تا گران وی او چی چی تاسی ولگوی الله باور چخنا خبرن نوی الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين دا طول خوراکی شیان چه پا محمدی شریعت که حلال دی د بنی اسرائیل لپاره هم حلال. البته ځینې شیان داسې و چې د تورات له نازلېدو نه مخکې اسرائیل په خپله پر ځان حرام کړي. دوی ته ووایه که تاسې په خپلو اعتراضونو کې ریښتینې یاست نو تورات راوړئ او د هغه کوم عبارت را مخې ته کړئ. کوم خلک چې له دې وروسته هم د خپلو جوړو کړیو دروغو نسبت د الله لوري ته کوي هم هغوی په حقیقت کې ظالمان دي. قل صدق الله فاتبعوا ملة ابراهیم حنیفا وما كان من المشرکین. ووایه الله چې څه ویلي دي رښتیا یې ویلي دي. تاسې باید یو لوري ته مخه کړئ. د ابراهیم علیه السلام د طریقې پیروي وکړي او ابراهیم علیه السلام له مشرکانو څخه نه و. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکه مبارکه وهدى للعالمین. بېشکه تر ټولو لوی عبادت ځای چې د انسانانو لپاره ودان شو هغه همغه دی چې په مکه کې دی. غته خیر او برکت ورکړ شوی او د ټولو نړیوالو لپاره د هدایت مرکز ګرځول شوی دی. آیات بینات مقام ابراهیم ومن دخله کان آمنا ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. په هغه کې څرګندې نښانې دي. د ابراهیم علیه السلام د عبادت ځای دی او هغه ته چې څوک ننوځي په امن شو. پر خلکو د الله دا حق دی چې که څوک هغه کور ته د رسېدو وس لري د هغه حج دې وکړي او که څوک د دې فرمان له عملي کولو نه انکار وکړي نو هغه دی په دې پوهوي چې الله له ټولو نړیوالو څخه بې نیازه دی. یا اهل الکتاب لم تکفرون بآیات الله والله شهید علی ما تعملون. ووایه ای اهل کتابو تاسې ولې د الله د حکمونو له منلو نه منکریږئ؟ هر یو حرکت چې تاسې کوئ الله مو ویني. عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. ووايا أي أهل كتابو دا ستاسي تسي چلن داي چه كتوك دا الله حكم مني تاسي هغا هم دا الله للارنا منك وي او غواري چه هغا دي پكگل لار لارش. په داسې حال کې چې تاسې په خپله په دې شاهدان یې چې دا لار سمه ده ستاسې له کړو وړو څخه الله بې خبره نه دی. ای مؤمنانو که تاسې د دې اهل کتابو د یوې ډلې خبره ومنئ نو دوی به تاسې له ایمان نه بېرته د کفر لوري ته واړوي. كيف تذكرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ستاسې لپاره د کفر لوري ته د ورتګ اوس څه ځای پاتې دی چې تاسې ته د الله آیتونه اورول کیږي او ستاسې په منځ کې د هغه رسول موجود دی؟
څوک چې د الله لمن په کلکه ونیسي هغه به اروم مرو سمه لاره ومومي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أي مؤمنان لالله نداسي ويريغي لك سنجيش لها غند ويريدو حق داي تاسطة دي مرغ رانشي مغر پداسي حال كيشي مسلمانان وصي. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. طول یو ځای شي د الله رسی کلکه ونیسي او تیت پره کیږئ مه د الله هغه پیرزوینه در یاده کړئ چې پر تاسې یې کړې ده. تاسې یو د بل دښمنان وئ، هغه ستاسې په زړونو کې مینه واچوله او د هغه په مهربانۍ او لورینه تاسې سره ورونه ورونه شوئ. تاسې د یوې له اوره ډکې کندې پر غاړه ولاړ وئ، الله تاسې ورڅخه وژغورلئ. په دغه شان الله خپلې نښانې تاسې ته څرګندوي. پکار ده چې په دغو نښانو سره تاسې ته د خپلې ژغورېدنې سمه لاره په نظر درشي. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. پتاسی که باید سه خلق ارو مرو داسی وی چه دنیکی لوری تا بلن وکری، پا خو امر وکری او لبدو منع وکری. کم خلق چه دا کار وکری همو غیبا بریالیش. ولا تكونوا كالذین تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البینات وأولئك لهم عذاب عظیم. فهم کوئی تاسی هو خلق غندی نشی چه پا دلو ویشل شول او لروخان ترگندو لارخودنو من دلو نو روستا بیرتا پش خلو که اختشون. چاچه دا چلندو غور کرده غیبا په هغه ورځ سخت سزاو مومی. یوم تبیض وجوه و تسود وجوه فاما الذین اسودت وجوههم اکفرتم بعد ایمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. چه حال تبا سه خلق سرخروی وی او چه تور مخی ده چا چه مخونه تور وی غوت با ویل شی چه ده ایمان ده نعمت لمندلو روستا هم تاسی ده کفر چلند واره کرد. خدن و اوز ده نعمت ده ناشکری پو بده لکی ده عذاب خوند و تکی. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. فاتش ولد زلاند تيرو خواندان وغوي بد الله در رحمت پا غي كزاي عمومي او در تل پارا با غوي پا هم دي حالت كي وسي. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وَمَا اللَّهُ يُرِيدُ ظُلْمًا لِلْعَالَمِينَ. داد الله لارخودنی دی چه منگی تا تا سمی صحیح اورو زکا چه الله پر نری والو دی تیری کولو چه اراده نلوی. اللَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ. دزمکی و آسمانونو دی طول و شیانو تیختن الله دی او طول چاری ده همدی الله حضور تولانی کی. کنتم خیر امت اخرجت لنات تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر و تؤمنون بالله
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. اوس په نړۍ کې هغه غوره ډله تاسې یاست چې د انسانانو د لارښودنې او اصلاح لپاره منځته راوړل شوې ده. تاسې د نیکۍ امر کوي او پر الله ایمان لري. که دغو کتابیانو ایمان راوړی وای نو د همدوی لپاره ښه وه، که څه هم په هغو کې ځینې د ایمان خاوندان شته، خو د دوی زیاتره کسان له فرمان څخه سرغړوونکي دي. قاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. دوی تاسو ته هیڅ ورانه نشي دراړولی، ایله بیله دومره کولی شي چې تنګ مو کړي. که دوی له تاسو سره وجنګېږي نو په مقابله کې به شا درواړوي، بیا به داسې بې وسې وي چې له هیڅ لوري به مرسته ورته ونه رسېږي. ضربت عليهم الذلة أينما تكفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. دوی چې هر چیرته وموندل شي نو ذلت به پرې مسلط وي. که چیرته د خدای په وړاندې یا د انسانانو تر څنګ پناه واخلي دا بېله خبره ده. دوی د الله په قهر اخته شوي دي، په دوی اړتیا او مغلوبیت مسلط کړای شوی دی، او دا هر څه له دې امله شوي دي چې دوی د خدای له آیاتونو څخه منکرېدل او دوی پیغمبران په ناحقه ووژل. دا د دوی د سرغړونې او تیریو عاقبت دی. لیسوا سواء من اهل الكتاب امه قائمه يتلون ايات الله آناء الليل وهم يسجدون. وطول اهل الكتاب يوشان ندي په هغو کې ځینې داسې هم دي چې پر سمه لاره روان دي، د شپې له مخې د الله آیاتونه لولي او د هغه په وړاندې په سجده پریوزي. يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ. پر الله او د آخرت په ورځ ایمان لري، له بدیو نه منع کوي او د ښېګڼې په چارو کې بوختېږي. دوی صالحان دي. ما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. او دوی چې هر څه نیکي وکړي د هغې بې قدري به ونه شي. الله پرهیزګاران ډېر ښه پېژني. الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا واولئك اصحاب النار هم فيها خالدون. پاتې شول هغه خلک چې هغو د کفر چلند غوره کړی دی، نو د الله په مقابله کې به نه د هغو شتمني څه په درد وخوري نه اولاد. هغوی دوزخ ته ورتلونکي دي او په همغه اور کې به د تل لپاره استوګ نه لري. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها حر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. فشي چې هغوی په خپل دغه دنیوي ژوندانه کې مصرفوي د هغه لګښت مثال د هغه باد په څیر دی چې په هغه کې بربړکۍ وي او هغه د هغو خلکو په فصلونو والوزي
چې حقوق پلا پر خپل ځان ظلم کړای دی او هغه تباه او برباد کړی. الله پر هغه ظلم نه دی کړای، په حقیقت کې هغوی خپلا پر خپل ځان ظلم کوي. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن ای مؤمنانو، د خپلې ټولنې له وګړو نه پرته نورو سره خپل رازونه مه وایئ. هغوی ستاسې د ورکاوي له هیڅ یو فرصت څخه ګټه اخیستل له لاسه نه ورکوي. تاسې ته چې په هر څه زیان اوړي د هغو خوښیږي، د هغو د زړه دښمني د هغو له خولې نه راوځي، او څه چې هغوی په خپلو سینو کې پټ ساتلی دي هغه له دې نه زیات دي. مونږ تاسې ته په ډاګه څرګنده لارښودنې کړي دي. که تاسې پوهه لرئ نو له هغو سره به په ارتباط ساتنه کې له پاملرنې څخه کار واخلئ. تاسې له هغو سره مینه کوئ خو هغوی له تاسې سره مینه نه لري، سره له دې چې تاسې ټول آسماني کتابونه منئ. کله چې هغوی له تاسې سره یو ځای کیږي نو وایي چې موږ هم ستاسې پیغمبر او ستاسې کتاب منلی دي، خو چې کله در څخه بیلیږي نو بیا ستاسې پر خلاف له ډېر قهر او غضب نه خپلې ګوتې چیچي. هغو ته ووایه چې د خپلې غصې په تاو کې ومرئ. الله آن د زړونو په پټو رازونو پوهیږي. تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. که تاسې ته څه ښېګڼه رسیږي نو هغوی خفه کیږي، او که پر تاسې څه مصیبت راځي نو دوی خوشحالیږي. خو د هغوی هیڅ دسیسه ستاسې په خلاف اغېزمنه کیدی نشي، په دې شرط چې تاسې له صبر څخه کار واخلئ او له الله څخه د ویریدو سره عمل وکړئ. دوی چې هر څه کوي د الله د علم په چاپېریال کې دي. غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. اي پیغمبره، د مسلمانانو په وړاندې هغه خاطره یاده کړه چې کله د سهار په توره خړه له خپله کوره وتلی وي او د احد په میدان کې د مسلمانانو د جګړې لپاره په موزیګانو نیولو معذف کول. الله ټولې خبرې اوري او هغه په هر څه ښه خبر دی. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. یاد کړه هغه وخت چې له تاسې نه دوه ډلې دې ته تیارې شوي وي چې بېزړهتوب وښيي، په داسې حال کې چې الله د هغو د ملاتړ لپاره موجود و، او مؤمنان باید یوازې پر الله باندې ډاډ ولري. ولقد نصركم الله ببدر وانتم اذله فاتقوا الله لعلكم تشكرون. لدينا مخکې د بدر په جګړه کې الله له تاسې سره مرسته کړې وه، په داسې حال کې چې په هغه وخت کې تاسې ډېر زیات کمزوري وئ. نو اوس پر تاسې دا لازمه ده چې د الله له ناشکرۍ ځان وژغورئ، هیله ده چې اوس تاسې شکر وباسئ. تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين.
یاد کړه هغه وخت چې تا مؤمنانو ته ویل آیا تاسو ته دا کافی نه ده چې الله د درې زرو پریښتو په رالیږلو درسره مرسته وکړي؟ فلا ان تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. بشکه که تاسې د زغم په لرلو له الله څخه په ویرېدو کار وکړئ نو په کومه شیبه کې چې دښمنان درباندې یرغل وکړي په همغه شیبه کې به ستاسې رب درې زره نه د پنځو زرو نښانه دارو پریښتو په وسیله درسره مرسته وکړي. وما جعله الله الا بشرا لكم ولتطمئن قلوبكم به ومن نصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. دا خبر الله د دې لپاره درته کړې ده چې تاسې خوشحاله شي او ستاسې زړونه ډاډه شي. برلاسي او مرسته هر څه چې دي د هغه الله لخوا دي چې ډېر زورور او پوه لیدونکی دی. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. او دام رسبا هغا ده دي لپاره ده سر وکړي تر څو چې د کفر په لار ده تلون کو یو مټ غوڅ کړي یا هغو ته داسې رسوا کوونکې ماتې ورکړي چې هغوی ناکام خړ سترګې بیرته ستانه شي. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. أي پیغمبر د فیصلې په واکمنۍ کې ستاسو برخه نشته. د الله واک دی که یې خوښه شي وبه یې بخي که وغواړي په سزا به یې ورسوي ځکه چې هغوی تیری کوونکي دي. ولله ما فی السماوات وما فی الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي د هغو تښتن الله دی. چاته یې چې خوښه شي بښنه کوي او چاته یې چې خوښه شي عذاب ورکوي. هغه بښونکی او مهربان دی. ای مؤمنان دا زیاته او څو چنده سودخوري پرېږدئ او له الله نه وویرېږئ هیله ده چې بریالي شئ. واتقوا النار التي اعدت للكافرين. له هغه اور نه ځان وژغورئ چې د کافرانو لپاره تیار کړی شوی دی. واطیعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. او د الله او رسول حکم ومنئ کیدای شي چې رحم در باندې وشي. وسارعوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. پر هغه لاره په منډه منډه وزغلئ چې ستاسې د پروردګار د بښنې او د هغه د جنت خوا ته تللې ده چې هغه لکه د ځمکې او آسمانونو په شان پراخ دی او هغه د هغو له خدایه ویریدونکو خلکو لپاره تیار کړی شوی دی چې الذین ینفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس والله یحب المحسنین. د بې وزلۍ او بډایۍ په دواړو حالتونو کې مال مصرفوي غوسه خوري او د نورو لنډپاري بخي. داسې نیکان خلک د خدای ډېر خوښ دي. والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب
إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. او کوم کسان چې داسې دي چې کله کومه د شرم ناروا چاره ورڅخه صادریږي یا کله د کومې ګناه په کولو هغوی پر خپل ځان ظلم کوي نو ورسره جخت الله وریادیږي او له هغه څخه هغوی د خپلو ګناهونو بخښنه غواړي ځکه چې له الله نه پرته بل څوک دی چې ګناهونه وبخلی شي او هغوی د پوهې او ادراک سره په خپلو کړو وړو ټینګار نه کوي. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. داس خلق جزاء دوی در رب نز دادا چه هغه به دوی ته بخنه وکړي او په داسې باغونو کې به یې ننباسي چې تر لاندې به یې ویالې بهیږي او هلته به هغوی د تل لپاره اوسیږي. د نیک عمله خلکو لپاره څومره ښه بدله ده. قد خلت من قبلكم سنن فسیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبة المکذبین. له تاسې نه مخکې ډېرې دورې تیرې شوي دي په ځمکه کې وګرځئ را وګرځئ وګورئ چې هغه خلک له څه عاقبت سره مخامخ شول چې هغو د الله حکمونو او لارښودنو ته د دروغو نسبتونه وکړل. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. دا د خلکو لپاره ډنګ پیلې تنبیه ده او له الله نه ویریدونکو ته هدایت او نصیحت ده. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن بزرگ کیگه مو اندیخمن کیگه مو هم دا تاسی برلاسی است که تاسی مؤمنان اوسی. یمسکم قرح فقد مس القوم قرح مثله و تلک الایام نداولها بین الناس ولیعلم الله الذین آمنوا و یتخذ منکم شهداء والله لا يحب الظالمين. اوس که تاسی تپی شوی نو لدین مخی ستاسی دخمن دل هم داسی تپیان شوی دی دا د زمانی خوگی ترخی دی چه منگی د خلکو تر منز اڑو را اڑو پر تاسی دا مرحله زکا راوستل شو چه الله دا کتن غختل چه پر تاسی که ریختینی مومنان سوک دی او د هغو خلکو چانول یعنی بیلولی غختل چه په واقعي توګه د رښتینولۍ شاهدان وي ځکه چې ظالمان د الله نه خوښیږي. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. او هغه د دې ازموینې په وسیله د مؤمنانو په ځانګړې توګه بیلول او د کافرانو ځپل یې غوښتل. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. آیا تاسی دا گنلی دا چه هم داسی با جنت تلار شی پا داسی حال کی چه لا تروس پوری الله دا ندیلی دلی یعنی دا از مویخت ندائی کرائی چه پا تاسی که چوک هغا خلق دی چه دا هغا پا لار کی جهاد کون کی او صبر کوونکی دی. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ان تلقوه فقد رأيتموه وانتم تنظرون. تاسی خود مرگ هیلی کولی خدا ده هغه وقت خبره ده چه مرگ سر مخامخ شوی نوی داده اوس سر مخامخ شوی او تاسی هغه پسترگو ولی ده. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
محمد صلی الله علیه و سلام نور څه نه دی مگر صرف یو پیغمبر دی. له هغه نه مخکې نور پیغمبران هم تیر شوي دي، نو که هغه ومري یا ووژل شي نو تاسې به په خپلو پوندو په شا ګرځئ. په یاد ولرئ، څوک چې په شا واوړي هغه به الله ته هیڅ زیان ونه رسوي. البته څوک چې د الله شکر ایستونکي بندگان شي هغوی ته به الله د دې بدله ورکړي. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. هيتسا كخد الله لحكم نفرتا نشي مركيداي. د مرګ نیټه لیکل شوې ده. څوک چې د دنیا د ثواب په اراده کار وکړي هغه ته به موږ له همدې دنیا نه ورکړو، او څوک چې د آخرت په اراده کار وکړي هغه به د آخرت ثواب ومومي، او شکر ایستونکو ته به موږ ارومرو د هغو جزا ورکړو. كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. لدينا مخي دير پیغمبران داسی تیر شوی دی چه ده هغو پا ملگرتیا که دیر خدای پالون کی وجنگی دل ده خدای پلار که چه کم غمونه پر هغو راغلل هغوی پریز رماتی نشول، هغوی کمزوري ښکاره نه کړه، هغوی د باطل په وړاندې سرکوزې نه شول. الله هم داسې صبر کوونکي خوښوي. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. د هغو دعا صرف دا وه چې ای زمونږ پروردګاره، زمونږ خطاوې او ګناوې راوبخه، زمونږ په کار کې که ستا له حدودو نه څه تیری شوی وي هغه معاف کړه، زمونږ قدمونه محکم کړه، او پر کافرانو زمونږ د برلاسۍ لپاره راسره مرسته وکړه. آتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. په پای کې الله غوت د دنیا ثواب هم ورکړ، او له هغه نه غوره ثواب په آخرت کې هم ور په برخه کړ. د الله هم دا راز نیک عمله کسان خوښیږي. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. اے مؤمنان، که تاسی ده هغو خلکو په خوښه لاړ شي چې هغو کفر غوره کړی دی، نو هغوی به تاسی بیرته په شا واړوي او تاسی به ناکام شي. فلله مولاكم وهو خير الناصرين. ده هغو خبرې غلطی دی. حقیقت دا دی چې الله ستاسی ملاتړ او مرستندوی دی، او هغه ډیر ښه مددګار دی. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. هغه وخت ډېر ژر راتلونکی ده چې موږ د حق نه منونکو په زړونو کې ویره وغورځو، ځکه چې هغو الله سره په خدایي کې هغه څه شریک انګیرلي دي چې د هغو په برخوالۍ الله کوم سند نه دی نازل کړی. د هغو وروستی استوګنځی دوزخ دی، او ډیر بد دی هغه استوګنځی چې هغو ظالمانو ته به ور په برخه وي. لقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم باذنه حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة
الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. الله كده مرسي ونصرتكم وعدل تاسي سر كريواها غفو يبورا كرا لمرای خود هغه په حکم هم دا تاسی هغوی و جل و کل چه تاسی همت للاس ور کرد و پخپل کار که مصر اختلافو کرد او لهغه روست چه الله تاسی تا هغه شای درو خود چه تاسی پا مینه کرا گیر وی یعنی دا والجه مالونه تاسی دا خپل مشر لامر چه غار و غار ولا دا دیل پارا چه لتاسی چه جین خرق دا دنیا غختون کیو او جینو دا آخرت هیل لرلا نو الله تاسی د کافرانو په مقابله کې په شاو تنبولی تر څو چې پر تاسی ازمویخت وکړي او حق داده چې الله بیا هم تاسی ته معافی وکړه او الله پر مؤمنانو د فضل خاوند دی. يصعدون ولا تلوون على احد والرسول يدعوكم في اخراكم فاتابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما اصابكم والله خبير بما تعملون. د پزړه کړی هغه وخت چې تاسې په تیښته ځغلېدئ هیڅ چاته مو بیرته د کتلو قدرې پام نه و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم له شا د پسې تاسې ته نارې وهلې په هغه وخت کې ستاسې د دې چار چلند بدله خدای درکړه چې تاسې پر غم د پاسه غم اخته کړئ تر څو د آینده لپاره دا درس واخلئ چې که څه شی ستاسې له لاسه ووځي یا کوم تکلیف درته ورسیږي چې په هغه خپه نه شي الله ستاسې د ټولو کړو وړو څخه خبر ده. ثم انزل عليكم من بعد الغم امنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد اهمتهم انفسهم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. د دې کړاوونو وروسته بیا هم الله له تاسې څخه پر ځینو کسانو یو داسې د ډاډیانې غوندې حالت راوست چې هغوی پریشانۍ یې وړل په یو بله ډله چې هغې ته یوازې همدا خپلې ګټې ارزښت درلود د الله په باب یې رنګارنګ جاهلانه انګیرنې کولې چې له سر تر پایه د حق پر خلاف وي. دا خلک اوس وایي چې د دې کار په سرته رسولو کې زموږ هم څه برخه شته دوی ته ووایه د هیچ چا پکې هیڅ برخه نشته د دې کار ټولې واکمنۍ د الله په لاس کې دي. په اصل کې چې دې خلکو کومې خبرې په زړونو کې پټې ساتلې دي هغه تا ته نه څرګندوي. د دوی اصلي هدف دا دی چې که د مشرتابو په واکمنیو کې زموږ څه برخه وای نو دلته به نه وژل کېدو. دوی ته ووایه چې که تاسې په خپلو کورونو کې هم وای نو د کومو کسانو چې مرګ لیکل شوی وو هغوی په خپله د خپل وژل کېدو ځایونو ته راوتل. او دا پیښه چې وشوه دا د دې لپاره وه چې کوم شی چې ستاسې په سینو کې پټ دی الله هغه وازمی او ستاسې په زړونو کې چې کوم خیره یې دی هغه رابرسیره کړي. الله د زړونو په حال ډیر ښه پوهیږي. يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم
ان الله غفور حليم لتاسین کوم خلکو چې د مقابلې په ورځ شاړ ولیو د حقوق دی تیر وتلو سبب دا و چې د حقوق جنو کمزوري او عمل شیطان د حقوق په خوې ولیوي الله حقوق بخنو وکړه الله ډیر تیری دونکې او د زغم څښتن دی ايها الذين امنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لاخوانهم اذا ضربوا في الارض او كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسره في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير اي مؤمنان کافرانو غوند خبري مکوي چې کده هغو دوستانه خپلوان کله کوم سفر ته زی یا په جګړه کې برخه اخلي او هلته کومي پیخه سره لاس او گریوان کیږي نو هغوی وایي چې که هغوی له موږ سره وای نو نه به مړ شوي او نه به وژل شوي الله دا ډول خبرې د هغو په زړونو کې د غم او افسوس وسیله ګرځوي که دا نوینو په اصل کې د مرګ او ژوند واکوال همدا الله دی او هغه ستاسو د ټولو حرکتونو څارونکی دی ولئن قتلتم فی سبیل الله او متتم لمغفرة من الله ورحمة خیر مما یجمعون که تاسو د الله په لار کې ووژل شئ یا ومری نو ستاسی په باب د الله راتلونکی رحمت او بخنه د هغو ټولو شیانو څخه ډیره غوره ده چې دا خلک یې راغونډوي ولئن متتم او قتلتم لإلی الله تحشرون او که تاسی عمره یا ووژل شئ په هر حال ستاسی د ټولو ورتګ د همدې الله لوري ته دی بما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين ای پیغمبره دا د الله لوی رحمت دی چې ته د دې خلکو لپاره ډیر نرم خویه جوړ شوی که داسې نه وای او ته تند خویه او سخت زړه وای نو دا ټول به ستا له شاوخوا نه خواره شوي و د دوی خطاوې وبښه د دوی لپاره بښنه وغواړه او هغوی سره هم په خپلو کارونو کې مشوره کوه بیا چې ستا اراده پر کومه رایه ټینګه شي نو پر الله توکل وکړه د الله هغه خلق خوښیږي چې د همغه په ډاډې نه کار کوي ینصرکم الله فلا غالب لکم وان یقبلکم فمن ذا الذی ینصرکم من بعده وعلى الله فلیتوکل المؤمنون که الله مو مرستندوی وي نو هیڅ قوت در باندې برلاس کېدی نشي او که هغه تاسی پریگ دی نو بیا له هغه وروسته څوک دی چې ستاسی مرسته وکړای شي نو څوک چې ریښتینی مؤمنان دی هغوی دی یوازې پر الله توکل وکړي وما کان لنبی ان یغل ومن یغل یأتی بما غل یوم القیامه ثم توفا کل نفس ما کسبت وهم لا یظلمون دا د هیڅ یو پیغمبر کار نشي کېدی چې هغه خیانت وکړي او هر څوک چې خیانت وکړي هغه به له خپل ټول خیانت سره د قیامت په ورځ حاضر شي بیا به هر ساه کښته د هغه د کړو وړو پوره پوره بدله ورکړی شي او پر هیچ چا به هیڅ تیری ونه شي أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير خانو دا څنګه کېدای شي چې یو څوک تل د الله په خوښه روان وي هغه دې د هغه چا غوندې کار وکړي چې د الله په غضب اخته شوی وي او د هغه وروستی منزل دوزخ وي چې هغه ډیر ناکار استوګنځای دی درجات عند الله
والله بصير بما يعملون. ده الله پوراندی پدی دوارو دولا خلقو کی پدرجو تو پیرده او الله دو طول دا عملونو لیدون که ده. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وان كانوا من قبل لفي ضلال. په حقیقت کې خو الله پر مؤمنانو باندې دا ډیره لویه لورینه کړې ده چې په هغو کې په خپله له هغونو یو داسې پیغمبر راپورته کړ چې د هغه آیتونه ورته اوروي، د هغو ژوند سوتره کوي او هغو ته د کتاب او پوهې ښوونه کوي، په داسې حال کې چې له دې نه مخکې همدا خلک په څرګنده ګمراهۍ کې غورځېدلي وو. أولما أصابتهم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. او دا تاسی څه کوئ چې کله په کوم کړاو اخته شئ نو په دې خبرو خوله پرانیزئ چې دا مصیبت له کوم لوري راغی؟ داسې حال کې چې د بدر په جګړه کې ستاسې لاسونو د دې دوه چنده مصیبت دښمنی ډلې ته رسولی دی. ای پیغمبره، دوی ته ووایه دا مصیبت په خپله ستاسې لخوا منځته راوړل شوی دی، الله پر هر څه برلاس دی. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. کوم تاوان چې د جګړې په ورځ تاسې ته ورسېد هغه د الله په حکم. وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. او د دې لپاره و چې الله وګوري په تاسې کې مؤمنان څوک دي او منافقان څوک دي. هغه منافقان چې کله هغو ته وویل شول راشئ د الله په لار کې وجنګېږئ یا لږ تر لږه له خپل ښار نه قدر دفاع وکړي، نو ویې ویل که موږ پوهېدای چې نن به جګړه کېږي نو موږ به اروم مرو درسره تللي وای. کله چې هغو دا خبره کوله په هغه وخت کې هغوی له ایمان نه کفر ته ډېر نږدې وو. هغوی په خپلو خولو هغه څه وایي چې د هغو په زړونو کې نه وي، او هغه څه چې هغوی یې په زړونو کې پټوي الله پرې ښه پوهېږي. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرؤوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. دا همغه خلک دي چې په خپله خو کېناستل او د هغو ورونه خلک چې وجنګېدل او ووژل شول، د هغو په باب یې وویل چې که هغو زموږ خبره منلې وای نه به ووژل شوي. دوی ته ووایه چې که تاسې په خپله دغه خبره کې ریښتین یاست نو چې کله مو خپل مرګ راشي هغه وځنډوئ. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. کوم کسان چې د الله په لار کې وژل شوي دي هغوی مړه مه ګڼئ، هغوی خو په حقیقت کې ژوندي دي، د خپل رب په وړاندې روزي مومي. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله د خپل لورینې له مخې هغو ته ورکړي دي پر هغه خوښ او سوکاله دي،
او داړه دي چې کوم مؤمنان چې له هغو وروسته په نړۍ کې پاتې دي او لا تر اوسه پورې هلته نه دي رسیدلي د هغو لپاره هم څه ویره او کړاو نشته. تبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. وغيد الله بلورينا وده غب مهرباني خشال وسو كالدي أو هغوطة ترغند شويدة الله ده مؤمنان أجر نزايك. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. کوم کسانو چې له ټپي کېدونه وروسته هم د الله او د رسول بلنې ته لبیک وویل په هغو کې چې کوم خلک نیکوکاران او پرهیزګاران دي د هغو لپاره ستر اجر دی. الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. او هغه کسان چې خلکو ورته وویل چې ستاسې پر خلاف لویې لښکرې راغونډې شوي دي له هغو نه وویرېږئ نو د دې په اورېدو یې نور هم ایمان پیاوړی شو او هغو ځواب ورکړ چې زموږ لپاره خدای کافي دی او همغه ډېر ښه کار جوړوونکی دی. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. فپای کې هغوی د الله تعالی له نعمت او لورینې سره بیرته ستانه شول هغوی ته هیڅ راز زیان هم ونه رسید او د الله د خوښې سره سم تک کولو مرتبه یې هم وموندله. الله ډېر ستر لورونکی دی. انما ذلكم الشیطان یخوف اولیاءه فلا تخافوهم وخافون ان کنتم مؤمنین. او ستاسې ته څرګنده شوه چې هغه په اصل کې شیطان و چې خپل دوستان بې ځایه ویرول د دې عمله په راتلونکي کې تاسې له انسانانو څخه مه ویرېږئ له ما نه وویرېږئ که تاسې په رښتینې توګه د ایمان خاوندان یې. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم لن يضروا الله شيئا يريد الله الا يجعل لهم حظا في الاخره ولهم عذاب عظيم. ايه پیغمبره څوک چې نن د کفر په لار کې هاند او هڅه کوي ته د هغو په منډو تړو مه ځورېږه دوی د الله هیڅ کار نشي ورانولی. الله غواړي چې د هغو لپاره په آخرت کې کومه برخه ونه ټاکي او په پای کې هغوی په سخت عذاب اخته کیدونکي دي. ان الذين اشتروا الكفر بالايمان لن يضر الله شيئا ولهم عذاب اليم. کوم خلکو چې د ایمان په بدل کې کفر اخیستی دی هغوی په باوري توګه الله ته هیڅ زیان نشي اړولی د هغو لپاره دردناک عذاب تیار دی. ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهين. دا مهلت چې موږ هغو ته ورکوو کافران دې دا د ځان لپاره غوره نه ګڼي مونږ خو هغو ته د دې لپاره مهلت ورکوو چې دوی د ګناه دروند پیټی وتړي بیا د هغو لپاره سخته سپکوونکې سزا ده. کان الله لیذر المؤمنین علی ما انتم علیه حتی یمیز الخبیث من الطیب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله
تتقوا فلكم اجر عظيم الله با مؤمنان په دې حالت کې هیڅ کله پرې نګدي چې تاسو اوس پکې یاست هغه به سپېڅلي خلک له ناپاکو خلکو څخه بیل کړي خو د الله داسې عادت نه دی چې تاسو پر غیبو خبر کړي د پټو خبرو د ښودنې لپاره چې د هغه له خپلو رسولانو څخه چا ته خوښه شي ټاکي له دې امله د پټو چارو په باب پر الله او پیغمبر ایمان ولري که تاسی دی ایمان او له خدایه د ویریدو چلند غوره کړئ نو تاسی ته به لوی اجر در په برخه شي لا یحسبن الذین یبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خیرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير کوم خلکو ته چې الله له خپل فضل نه ورکړه کړې ده او بیا هغوی د بخیلۍ نه کار واخلي هغوی دې دا نه ګڼي چې دا بخیلي د هغو لپاره ګټوره ده نه دا د هغو لپاره ډېره بده ده څه شی چې هغوی په خپله شومتیا راغونډوي همغه به د قیامت په ورځ د هغو د غاړې توق شي د ځمکې او آسمانونو میراث یوازې د الله دی او تاسې چې څه کوئ الله پرې خبر دی لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق فيقيني توقع الله ده هو خلق وينا وارد شوي الله بی وزلای دای او مون شتمنی ده هغو دا وینا با هم مون ولی کو او لدین مخی چه هغو کم پیغمبران پنا حق و جلی اغا هم ده هغو پا عمل نامک سبتی کلا چه ده فیصلی وقت راشی پا هغو وقت که با مون هغو تا وی چه دادا وست دو زخ دا عذاب خوند وچکی ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد دا ستاسي دا خپلو لاسونو گتا دا الله پا خپلو بندگانو ظالم نده الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكلهم النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين کوم کسان چې وایي الله مونږ ته لارښودنه کړې ده چې مونږ باید هیڅوک د پیغمبر په توګه تر هغو پورې ونه منو تر څو چې هغه زمونږ په مخکې داسې قرباني ونه کړي چې له غیبو راتلونکی اورې ونه خوري هغو ته ووایه تاسې ته له ما څخه مخکې ډېر پیغمبران راغلي دي چې ډېرې زیاتې څرګندې ښکاره نښانې یې راوړې وې او هغه نښانه یې هم راوړې وه چې تاسې یادونه کوئ نو که د ایمان راوړلو لپاره تاسې د دې شرط په وړاندې کولو کې ریښتینی یاست نو تاسې هغه پیغمبران ولې وژل فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير اوس اي محمد صلى الله عليه وسلم که دا خلق تا دروغ جنگنی نو لتان مخکې یو شمیر هغه پیغمبران دروغ جنگنل شوی دی چه کاره ترګندې نښانی صحیفې او روښانوونکي کتابونه یې راوړي کل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور په پای کې هر څوک د مرګ خوند څکونکی دی او تاسې ټول د قیامت په ورځ د خپلو پوره اجرونو مندونکي بریالی اصلا هغه څوک دی چې هلته د دوزخ له اوره وژغورل شي او جنت ته ننه ایستل شي پاتې شوه دا دنیا دا خو صرف یو غولونکی شی دی أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور أي مسلمان تاسب المال أو سر دوارو فأزمينك واتشول شي او تاسې بل اهل کتابو او مشرکانو څخه ډېرې ځورونکې خبرې واوري که تاسې په دې ټولو حالاتو کې د زغم او له خدایه ویرې په چلند ثابت اوسئ نو دا د سترې حوصلې کار دی إذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون دغو اهل کتابو ته هغه کلکه وعده هم وریاده کړه چې الله ورڅخه اخیستی وه چې تاسې به د کتاب لارښودنې په خلکو کې خوروی او هغه به پټوی نه خو هغو کتاب شاته وغورځو او هغه یې په لږ به یې وپلوري څومره ناکاره راکړه ورکړه ده چې دوی یې کوي لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم تاسي هر خلق لعذابنا خوندي منگيري چه پخپلو کرو رو خوشاله دي او هیلمن دی پا داسی چارو که استاینه وشی چه پا واقعی که حقوی ندی کری پا حقیقت که ده حقوی لپار در ناکس ذات تیار ولله ملک السماوات والارض والله على كل شيء قدير دزمکی او آسمانونو چیختن الله ده او ده هغی پر هر چی لاس برده في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب د ځمکې او آسمانونو په پیدایښت او د شپې او ورځې په تګ راتګ کې د هغو پوهانو لپاره ډېرې نښانې دي چې په ولاړې ناستې او ملاستې الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار هر حالتك خدای یادوی او د آسمانونو او ځمکې په ساختمان کې غور او فکر کوي هغوی په غیر ارادي توګه غږ کوي چې زموږ ربه دا ټول شیان تا عبس او بې مقصده نه دي هست کړي ته له دې نه پاکې چې عبس کار وکړي نو ای ربه موږ د دوزخ له عذابه وژغوره ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار تا چې څوک په دوزخ کې واچو هغه دې په حقیقت کې په ستره خواري او رسوایی کې وغورځو او بیا د دغه راز ظالمانو هیڅ مرستندوی نه وي ربنا اننا
سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لويا تيختنا مونږ د یوه نارې وهونکي آواز واورېدو چې د ایمان لوري ته یې بلنه ورکوله او ویل چې خپل رب ومنئ. مونږ د هغه بلنه ومنله. نو ای زمونږ باداره، کومه ګناه چې له مونږ څخه صادره شوې ده له هغې نه راتیر شه، کومې بدۍ چې په مونږ کې دي هغه ایسته کړه، او په خاتمه کې راته د غوره خلکو ملګرتیا را په برخه کړه. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. خدایا، کوم وعده چې تا د خپلو رسولانو په وسیله کړي دي هغه له مونږ سره ترسره کړه، او د قیامت په ورځ مونږ له رسوایی سره مخامخ کوه. په دې کې شک نشته چې ته له خپلو وعدو نه مخالفت کوونکی نه یې. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. د هغو رب په ځواب کې فرمایي، زه له تاسې نه د هیڅ یو د عمل ضایع کوونکی نه یم، که نارینه وي که ښځه، تاسې ټول ځینې د ځینو هم جنس یاست. له دې امله کومو خلکو چې زما په خاطر خپل وطن پریښود او زما په لار کې له خپلو کورونو څخه وویستل شول، د هغو ټولې ګناوې به زه ورته وبخم، او هغوی به داسې باغونو ته ننباسم چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي. دا د الله په وړاندې د هغو مکافات دی، او ډیر غوره مکافات له همدې الله سره دي. لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد. ای پیغمبره صلی الله علیه وسلم، د نړۍ په هیوادونو کې د خدای د نافرمانو بندګانو ګرځېدل دې تا ونه غولوي. متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. دا صرف د څو ورځني ژوند لږ غوندې خوند دی، بیا به دوی ټول دوزخ ته لاړ شي چې ډیر بد استوګنځای دی. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. دې پر خلاف کوم خلق چې لخبل خدای نه پویری دوش وان تیروی، د هغو لپاره داسې باغونه دي چې تر هغو لاندې ویالې بهی. په هغو باغونو کې به دوی د تل لپاره اوسي. دا د هغو لپاره د الله له لوري د میلمستیا وسایل دي، او څه چې له خدای سره دي د غوره بندګانو لپاره همغه ډیر غوره دي. إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند
ربهم إن الله سريع الحساب. په اهل کتابو کې هم څه کسان داسې شته چې الله مني، پر هغه کتاب ایمان راوړي چې تاسې ته لیږل شوی دی، او پر هغه کتاب هم ایمان لري چې له دې نه مخکې په خپله هغو ته لیږل شوی و. د الله په وړاندې سرونه ښکته دي، او د الله آیتونه په لږ غوندې بیه نه پلوري. د هغو مکافات د هغو له پروردګار سره دي، او د الله حساب اخیستنه زنګیږي نه. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. أي مؤمنان لزغم نكار واخلي دباتل پرستانو في مقابلة كي ميران وخي دا حق دا خدمت لپارم لا تنگ وطري او لالله نا ويريدون كي وصي هلا دا چه براي ومومي.